د مجلس درنو حاضرینو، د دې سترې جامعې محترمو استادانو، شیوخو کرامو او درنو شاګردانو، د هر څه نه مخکې تاسو ته د دې غونډې مبارکي وایم. نن چې څومره کسان د فراغت دستار په سر ږدي، هغوی ته د فراغت او د دې ستر ویاړ مبارکي وایم، او استادانو ته او د مدرسې مسؤلینو ته د دې کامیاب تعلیمي کال مبارکي وایم چې دغه ځوانان یې دغه مرتبې ته ورسول. الله تعالی دې د دې سعی قبول کړي. ورونو، د مدرسو په باره کې دومره ویلی شو چې همدغه د دین مرکزونه دي او همدغه د دین ساتونکي کلاوې دي او همدغه مدارس دي چې تر ننه پورې دین په خپل اصلي رنګ کې تازه ساتلی. حکومتونه کله د نیکانو خلکو لاسته لویږي، کله د بدانو، کله د دین د دوستانو لاسته لویږي، کله د دین د دښمنانو. نو د دین دوستان خو له دین سره دوستي کوي او د دین دښمنان خو دښمني ورسره کوي. نو هغه وخت چې اقتدار د بدو خلکو په لاس کې، بیا خو دین ته خدمت نه کوي. خو مدارس هغه مرکزونه دي چې په تېر 1400 کاله کې وخت په وخت تر هر څومره فشارونو لاندې، په هر څومره سختیو لوږو تندو کې د دین تعلیم ته وده ورکړې ده او تر ننه پورې دا باغ و باغچه تر و تازه ساتلې ده. ورونو، کوم آیات کریمه چې ما د تاسو په مخ کې تلاوت کو، حضرت ابراهیم علیه السلام الله تعالی ته دعا کوي او غوښتنه ځینې کوي چې یا الله په دې قوم کې یو داسې څوک د دوی له منځ نه مبعوث کا. ای الله، ته په دوی کې یو داسې څوک ولېږه چې دوی ته د آیاتونو تلاوت وکړي. یتلو علیهم آیاتک، چې د تا آیاتونه ورته تلاوت کړي، لکه نن چې دغو حافظانو ته تلاوت سوي دي، وریاد سوي دي او نن فارغېږي. او له دې نه ورې خواته څه وکړي؟ ویعلمهم الکتاب والحکمه، چې دوی ته کتاب ورزده کړي، په معانیو یې پوه کړي، حکمت ورزده کړي او هغه د دین هغه مفهوم، هغه اصل باندې دا خلک پوه کړي. دغه وظیفه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هم په دغو مدارسو کې دا علما سرته رسوي. او بل څه وکړي؟ ویزکیهم، چې د دوی تزکیه وکړي، د دوی اخلاق ور جوړ کړي، د دوی فکرونه اصلاح کړي، دوی له بغض و حسد و بدو فکرونو و بدو عملونو نه راوګرځوي. نو دغه وظیفه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د نورو انبیاو علیهم السلام الله تعالی ذکر کړې ده، دا په همدغو مدارسو کې علما سرته رسوي او شاګردان یې د اصحاب صفو په ځای ورته ناست دي. دا څومره لوی مقام ده چې د قرآن آیاتونه ورزده کوي، علم ورښيي، حکمت ورزده کوي او تزکیه کوي. نن الحمدلله په افغانستان کې د دیني مدارسو او د عصري علومو اساسات ورځ په ورځ تقویه کېږي، بنیادونه یې پخېږي او اسلامي امارت په دې فکر ده چې افغانستان به هغه وخت په خپلو پښو ښه درېدلی وي، د هر چا له ظلم او ستم نه به هغه وخت ښه خلاص وي چې هم دیني علوم وده وکړي، هم عصري علوم وده وکړي، هم خپل عالم په خپل وطن کې وروزوی لرو او هم خپل ډاکټر، خپل انجینر او خپل ساینس پوه.
د همدې دپاره الحمدلله شپه ورځ کوششونه روان دي، بودیجه ورته تعین کېږي، مصارف ورباندې کېږي، تر څو افغانستان په علمي ډګر کې که الله تعالی وکړي یو داسې مرکز جوړ سي چې نه تنها د افغانانو تنده پرې ماته سي، بلکې د نړۍ له بېلابېلو هېوادونو نه خلک د دیني و عصري علومو لپاره راځي او په افغانستان کې زده کړې کوي. الله تعالی دې موږ تاسې دغه ارمانونه پوره کړي. نن الحمدلله افغانستان همدغه لور ته ګړندي ګامونه اخلي. افغانستان کې سراسر امن ټینګ شوی، اقتصادي ستنې ورځ په ورځ مضبوطېږي، امنیتي ځواکونه یې په پښو درېدلي دي، د خپلې خاورې وطن کلکه دفاع کوي، د خپلو هېوادوالو ټینګ امنیت نیسي، د خپلو سرمایه ګزارانو سرمایهدارانو دپاره یې بهترینه فضا رامنځته کړې ده او د هېواد په بېلابېلو برخو کې مختلفې لویې وړې پروژې تر کار لاندې دي چې دا موږ تاسو ته د یو ښه مستقبل د یو ښې آینده زیری راکوي. ورونو همیشه د موږ تاسې رهنمایي علمای کرامو کړې ده او په هر سخت او پیچلي حالات کې میدان ته را دانګلي دي او هم په عمل کې هم په قول کې هم په قلم کې هغه څه وړاندې کړي دي چې هغه د دې ملت دردونه دوا کوي. په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان درانه علمای کرام، د افغانستان د ټول افغانستان شیوخ بیا هم اسلامي امارت ته او خپل ملت ته او خپلو خلکو ته بهترینې لارښوونې لري. لومړۍ لارښوونه د افغانستان د ټولو علمای کرامو همدا ده چې لکه څنګه چې د اسلامي نظام حاکمیت په مسلمانانو باندې فرض ده، همداسې ساتنه په مسلمانانو فرض ده. د دې نظام ساتنه به یوازې د امنیتي ځواکونو کار نه ده، یوازې د مسؤلینو او د دفاع وزارت او داخله وزارت دنده نه ده، دا په ټول ملت په فرد فرد باندې د اسلامي نظام ساتنه فرض ده. دا د علمای کرامو عمومي فتوا ده. دومه خبره دا ده چې دغه اسلامي نظام چې حاکم شوی ده، هر څوک لرې و نږدې چې په دې نظام باندې تجاوز کوي، د افغانستان حریم نقض کوي، بیا هم په دې مسلمانانو باندې جهاد فرض ده، فرد فرد به بیا دفاع کوي. څومره بهترینه لارښوونه ده د علماو. درېیمه خبره دا ده چې د دې اسلامي نظام مسؤلینو، مشرانو، رهبري دا عهد کړی ده چې د افغانستان خاوره به د چا په ضرر باندې نه استعمالي. د ټولو علماو او د شیوخو همدا خبره ده چې د دې خبرې اطاعت په ټولو مسلمانانو باندې لازمي ده او که څوک د افغانستان خاوره د نورو په ضرر کاروي، اسلامي امارت حق لري چې لاس یې ونیسي. څلورمه خبره چې علمای کرامو ټول ملت ته په ډېر وضاحت سره بیان کړې ده، هغه دا ده چې د اسلامي امارت رهبري هیچا ته اجازه نه ده ورکړې چې هغه دې په نورو هیوادو کې نظامي فعالیتونه ترسره کړي. لہذا که څوک د دې سرغړونه کوي، هر افغان چې د دې سرغړونه کوي، علما وایي چې اسلامي امارت حق لري چې په اړه اجراات وکړي. پنځمه خبره دا ده ورونو چې علمای کرامو همیشه دا توصیه کړې ده، اوس یې بیا کړې ده چې مسلمانان باید په خپل مابین کې اتفاق او اتحاد ته متوجه سي، یو د بل له دښمنۍ نه ځان وساتي.
د ورورۍ او د اخوت فضا رامنځته کړي. بهترینه توصیه ده، بهترین لارښوونه ده. نو لکه څنګه چې د تاریخ په اوږدو کې دې ملت د علماء کرامو په فتوا او لارښوونه عمل کړی، اوس به هم د علماء کرامو په فتوا او لارښوونه باندې عمل کوي. دا د موږ تاسو ټولو ګډه وظیفه ده. دا نظام د الله تعالی یو نعمت ده. 50 کاله څه کم 50 کاله په دې هېواد کې وینې وبهېدلې. تر 2 میلیونه زیات انسانان شهیدان سو، تر 10 میلیونه زیات انسانان مهاجر سو. هغه نور کړاوونه او مشکلات چې موږ تاسې ولیدل، دوه لوی یرغلونه او اشغالونه و چې د دې ملت د قربانیو په نتیجه کې پای ته ورسېدل. نو چې د دومره قربانیو په نتیجه کې یو نظام لاسته راغلی، د دې ساتنه به څومره مهمه وي، د دې دفاع به څومره مهمه وي. او دا د موږ تاسو ټولو ګډ مسؤلیت ده. زه ډېر خوشحاله یم او په دې ویاړم چې په وروستیو حادثو او پیښو کې هغه د مهاجرینو په میلیونونو مهاجرینو راتګ و دې هېواد ته، که هغه د هېواد په بېلابېلو برخو کې زلزلې وې او که هغه له ګاونډي هېواد سره ستونزې وې، دا ملت ټول په اتفاق او اتحاد د دې نظام شاته ودرېدو. د دې ملت که عالم و، که طالب و، که معلم و، که محصل و، که انجینر و، که ډاکټر و، که دهقان و، که خټګر و، دا ټول په یو غږ متحد ودرېدل. هم د خپل ولس خدمت وکړو، هم د خپل هېواد دفاع وکړه. نه تنها هغه افغانان چې په داخل د وطن کې اوسي، بلکې د هېواد نه بهر د نړۍ په بېلابېلو هېوادونو کې څومره افغانان چې دي، هېڅ چا د دې دریځ مخالفت ونه کړي. دا ډېر د ویاړ ځای ده چې موږ تاسې په دې حساسو شرایطو کې دغسې یو متحد صف لرو، دغسې یو نه ماتېدونکی دریځ لرو، دغسې یو قاطع دریځ لرو. دا د موږ تاسو ټولو ډېره لویه کامیابي ده ورونو. او بیا په دې ټولو سړو تودو کې هغه متانت، هغه سنګیني، هغه درنه ژبه، هغه بهترین اخلاق چې د موږ تاسې مسؤلینو وکارول او د موږ تاسې ملت بدرګه کړل، دا د موږ تاسې بل افتخار ده. الله تعالی د موږ تاسې همیشه داسې متحد، خپلواک او یو موټی لري. خدای تعالی د تاسو ټولو ته اجرونه در نصیب کړي. نور هم وخت نه اخلم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.